ملا یعقوب مجاهد پنشیر ته تللی خو د څه لپاره؟ ملا یعقوب مجاهد پنشیر کې له چا سره لیدلی او تازه یې څه ویلي او په پنشیر کې یې دښمن ته څنګه خبرداری ورکړ؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پنشیر ته د ملا یعقوب مجاهد سفر هغه وایي هیچ چاته به د امنیت خرابولو اجازه ورنه کړي. د طالبانو د سرپرست حکومت د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد پنشیر ته تللی او هلته یې له ځواکونو او قومي مشرانو سره لیدلی دی. د دغه وزارت ویاند عنایت الله خوارزمي رسنیو ته ویلي ملا یعقوب د پنشیر اوسیدونکو ته ډاډ ورکړی چې خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي او د دښمن د تبلیغاتو پروا ونه کړي. ملا یعقوب مجاهد د سیمې اوسیدونکو ته دا هم ویلي چې له طالب ځواکونو سره د امنیت په ټینګښت کې همکاري وکړي او په وینا یې چې دوی به هیچ چاته د امنیت خرابولو اجازه ورنه کړي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د سرپرست حکومت د دفاع وزارت د هوایي قواو قمندان هم یاد ولایت ته د سفر په ترڅ کې له خلکو غوښتي ول چې د پردوی ګټو لپاره ځانونه ونه وژني. بل لور ته د پنشیر یو شمېر اوسیدونکو د نوم نه ښودلو په شرط رسنیو ته ویلي چې د دغه ولایت په خینج ولسوالۍ کې د مقاومت جبهې او سرپرست حکومت د ځواکونو ترمنځ تازه نښتې روانې دي، خو دا راپورونه حکومتي چارواکي ردوي او زیاتوي چې د پنشیر په هره سیمه کې امنیتي ځواکونه ځای پر ځای شوي دي.